سلام خو تاسې خوږه جبه الله ورکړې وه چې انس رضی الله تعالی عنہ فرمایي وَإِ لَمْ يَكُنْ فَاحِشًا وَلَا مُتَفَحِّشًا وَلَا بَذِيًّا. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام د خلی مبارک نه موږ چرته فحش خبره نه دا اورېدلې، چرته عبس او فضول خبره هم نه دا اورېدلې. او دې چې ممبر باندې کېږي نو که کنځلې مو واورېدې زه نه شم ویلی دلته حیا راځي. کنځلې ردی بدی د پلانی بچو د پلانی بچو ساس بهتې مرګره کې مولوی صاحب دی، زه خو ورته دعا کوم الله یو ته هدایت وکړي. داسې وخت مونږ پاتې شو چې مونږ مولیانو ته مونږ هدایت دعا کوو چې الله ته ورته هدایت وکړي. اچھا به دې ممبر کینی که نه، او مسلمان چې کومې کنځلې کوي چې ته به خدایه دا مولا دی که دا چې ته بل څه شی دی. مصیبت دا دی که نه چې نبی علیه الصلوۃ والسلام فرمایي وایي قیامت ته به الله به دا علم پورته کړي د دنیا نه. ګوره مونږ علم عام شو، ګوره علم نشته ښه داسې ګپ دی، علم نشته، علم ختم شوی دی. نبی علیه الصلوۃ والسلام فرمایي چې ان الله لا ينتزع العلم ينتزعه من قلوب العباد. دا علم به الله داسې نه پورته کوي چې د انسانانو د شنو نه به وباسي نه، ولكن يقبض العلم بقبض العلماء. الله به ربانيين، الله ولا علماء به وفات شي پورته به شي، به الله ویسي چې عالم وفات شي نو خو ځان سه علم غوڼې ته قبر ته ویسي که نه. وایي داسې وخت به راشي چې عالمان کله وفات شي نو عالمان به پاتې نه شي په ځمکې په سر، د عالمانو په نوم به جاهلان پاتې شي. اتخذ الناس رؤوسا جهالا تشسرون به وره یی به جاهلان او خلق بوت عالمان وي پټکی به والی خغټ غټ. زه قسم دې زه پټکی د ډیر حیا د وجه نه وامم نه، زه هم د پټکی خو یوازې وال نه دي که نه. د دې پټکی په تقاضو چلیدل دا ډېر ګران کار دی وره. هر قدم به ډېر په احتیاط علی، هر خبره به ډېر په احتیاط باندې کوي چې پټکی دې وه. اس آسان کار خو نه دي، وس پټکی خودل خو په سر نه دي که نه. دستار کی ہر تار کی تقدیس ہے لازم، او ہر صاحب دستار معتبر نہیں ہوتا. او دغه چې وای کنه عبدالرحمن بابا چې دستار تړي هزار دی، او دستار سړی پشمار دی. د دې دستار حق دا کول د دې په تقاضو چلیدل دا ډیر ګران کار دی، ګور ډیر زیات ګران کار دی. نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې خلق بزمه کې په سر بد علماء په نوم باندې جاهلان پاتیش، او خلق بور پسی نو افتو بغیر علم فظلوا واظلوا. بی علم به فتوی ورکی، بی بنیاد فتوی به ورکی، نو په خپل بم گمراه او خلق بم گمراه کی. د قیامت علامات دی ګور. محمد ابراهیم محمدی.